سنا اجاز وای مونږ د پاکستان دولت څخه د شوو ظلمونو پوښتنه کوو. دا پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښه غړي سنا اجاز په خپل ټویټر باندې لیکلي چې مونږ د پاکستان دولت څخه د تروریزم پلي کېدو ورکېدو جالي پیښو بې ځایه کېدلو پوښتنه کوو. سنا اجاز زیاته کړې ده چې مونږ همدا ډول د خپلو شتمنیو چې ویجاړې شوي دي وژنو کلتور او نژادي پیښو ته چې د پښتنو په اړه پوښتنې کوو چې د تروریزم قربانیان دي. سنا اجاز همدا ډول ویلي دي پښتون ژغورنې غورځنګ د پښتنو د بقا جد و جهد دی.